السلام عليكم. جديا السلام عليكم. ویڈیو به جوړه کو نو اوبه چونو اه موسم دی کنه موسم دی دا غخل کو تو خو موسم دی دا خو کو دی دا غری ماشمان دی د کلی ماجی غری دی وختي دا سه ګرمي و اچي او تو وای بندا یا شیدو دا غو کو پی چې ورکړي کاسلا کاسلا مو پی ورکړي کون چې دا تکړه و هغه سره پاټونه وکړ وطن دی یاره ګرمي ده ډېره زیاته ګرمي خو دې وطن مې که نه بله غو په دې هغه خو نه کوی دغه دی وای یاره وای زه وای سیند له وای ما ته یاره داسې کار دی چې کامرا کې کامرا کې ما داسې سي تپوتو بس ما یاره نازې زی تاو کس ته کامرا لره وای ګرځم دغه کاما اوس هم راغشته موسم اوس داسې غشته موسم موسم دی واسه خدای کارونه دي ما شومان لکه یادی بس بار میدان تر اوتی یو زه موسم انجوای کو او دا به ګورای کاکا بس دا تلی نیو کتلی ونو سینلا سینلا خو به نیولیو دا هغه خبره ده سید خدا دا چې سیلای و طوفان او هغه ډیر خراب کړو بس خدا به دې خیر او دروغو کې به خیر او دروغ مو ته وي صحیح ده ویډیو ما خو ښه شي نه لایک ور ویډیو م خو ښه شي نه لایک ور کی کنه یا پاتې خرچا پیسې وایي نه له پکاره خرچا وړل هغه نه خام مثلا یې راځي کرکٹ والا پکے رہا کرکٹ والا گروپ رہا ہے